درود و سلام خدمت تمام هموطنان عزیز، چی از شمال تا شرق، از شرق تا غرب. دیگه امید که همه جور و صحت و صحتمند باشن. یک تشکری خاص از تلویزیون آرینا که مسابقات کرکت جام جهانی 2022-2023 را به طور قانونی و زنده پخش میکنند. به امید پیروزی کرکت افغانستان. سلام نه اونه که هلی رو رخیت به دکه ده کراری ده دیره من نکو ده آرینا لا تلویزیون سخه چه منگ تو لوبی پوشونده بنا خبروی زن خپل دفتر که ناشتم و لوب پوشونده بنا گورم. سلامونه و احترامات د آرینا تلویزیون لیدون که و ریدون که تا دیر زیاد خوشحال هم چه د آرینا تلویزیون ندا غالوی پوشونده بنا منگا و رو او گور بیا هم دیر زیاد منه نکو ده آرینا تلویزیون نشه دا ورلد کپ پوشونده بنا خبروی ډیره مننه. وعلیکم شهزاد صاحب، تاسو آرینا تلویزیون څخه مو ډیره مننه چې لوبې په ژوندۍ بڼه وړاندې کوئ. موږ ځم په پاکستان کوټه کشلاق کې ګورو، تاسو هم ډیره مننه. هیلې د آرینا تلویزیون څخه ډیره زیاته مننه کوو. بسم الله الرحمن الرحیم، نوم یې حفیظالله دی، پکتیا اوسیدونکی یم. د آرینا تلویزیون نه ډیره مننه چې دا لوبې موږ ته په ژوندۍ بڼه نشر کوي. د 2022 نړیوال جام کی دی افغانستان ملي لوبډلې نوې دا خواهش ده چې راتلونکي کې ښه راوند ته لاره پیدا کړي، ښې لوبې وکړي. سلامونه مې کوي له ټولو مینهوالو ته د آرینا تلویزیون ټولو لیدونکو ته چې د کرکټ لوبې ګوري. موږ ډېر ځنه خوشحاله د آرینا تلویزیون د کارکوونکو څخه د نژدې ساعت تېر دی. د ایران مشوار کې موږ مسافر یو، د لوبې باندې مو ډېر ساعت تېرېږي. ډېره ډېره مننه کوو ټولو افغانانو ته. سلامونه پر دنیا بهر ګوډ ګوډ چې دي، سلامونه ورته وایو. السلام علیکم شهزاد صاحب، تا ته او ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه. زه هم د خپلو بچیانو سره ناست یم، لوبه په ژوندۍ بڼه ګورو. او ډېره ډېره مننه د آرینا تلویزیون نه چې موږ ته دغه لوبې په ژوندۍ بڼه خپروي. السلام علیکم، رحمت الله ملک زیم د جلال آباد څخه. موږ ټول دوستان ناست یو دغه ته اوس د آرینا چینل د لګرکه السلام علیکم شهزاد جان، جوړې په خیر یې. خدای مو وساته. د هرات ولایت څخه دا لوبه ګورم. بس دلته یو کوچنک تلویزیون دی او زه یم. نو خپل ملي لوبډلې ته به دعا کوو، خدای تعالی دې بریالی لري. نو زه خپله سید سالی یم، خدای مو وساته. السلام علیکم.